سویلی افریقہ او ویسٹ انڈیز ترمنځ په شل اوریزه لوبه کې نړیوال ریکارډونه جوړ شول. سویلی افریقا بغیر له وکټې په پاور پلے کې تر ټولو زیات 102 منډې ترلاسه کړې چې تر دې وړاندې دا ریکارډ له ویسټ انډیز سره و چې 98 منډې ترلاسه کړې وې. د ویسټ انډیز او سویلی افریقا ترمنځ په شل اوریزه لوبه کې د ډېرو شپږیزو وهلو ریکارډ هم جوړ شو چې ټول ټال 15 د شپږیزې وهل شوې. تر دې مخکې په 2022 کال کې د بلغاریا او سربیا ترمنځ لوبه کې 3 د شپږیزې وهل شوې وې. دغه راز سویلي افریقا یوازې په 10.15 اوورونو کې 200 منډې جوړې کړې. په ټي ټوینټي انټرنیشنل نړیوالو لوبو کې د یوې لوبډلې لخوا تر ټولو چټکې 200 منډې دي. افریقا د ویسټ انډیز پر وړاندې 290 منډو هدف پوره کړ او یو بل ریکارډ یې جوړ کړ. د دې وړاندې استرالیا نیوزیلینډ ته د 244 منډو هدف پوره کړی و. د لومړي ځل لپاره په یوه ټي ټوینټي نړیواله سیالۍ کې تر 500 زیاتې منډې جوړې شوې دي. د سویلي افریقا او ویسټ انډیز کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ ټول ټال 1518 منډې جوړې شوې. چارلس په 46 توپونو 113 منډې جوړې کړې چې د ویسټ انډیز لوبډلې لخوا د 15 واړو په سوځېدو 250 منډې جوړې کړل شوې چې په شل اوریزه کرکټ کې دوی تر ټولو لوړ هدف وټاکه. بلخوا رحمن الله ګربز په نړیوالو شل اوریزو لوبو کې 1000 منډې پوره کړې. نوموړی علي محمد شهزاد، محمد نبی، نجیب الله زدران، اصغر افغان او سمیع الله شینواري وروسته شپږم افغان لوبغاړی شو چې په شل اوریزو نړیوالو سیالیو کې دغه کارنامه ثبتوي. او وروستی دا چې له پاکستان څخه د دویمې لوبې تر ګټلو وروسته د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین پر خپل ټویټر لیکلي، د جنګونو او مصیبتونو څخه ستړی افغان ولس ته د افغان ملي لوبډلې بریا نیکمرغه وي. په همدې حال کې د پښتونخوا بل نامتو سندرغاړي کرن خان هم د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې بریا ستایلې او ټینګار یې کړی چې کرکټ د یووالي ښه وسیله ده.